السلام علیکم شرولات سترګه په سترګه رالو سترګه په سترګه جوړېږي ګیډه او دوکان شریفانه رالو شریفانه ګیډه او دوکان نه چې کوم دی موږ ناس وي له خودین مثلا ناس وي دی ورته سوی بیرته بله جانه پهچانه چې راشم یا له خودین مسله مې په دی هغه السلام علیکم د ما طرف نه ټولو ته وړو سترو ته ټولو ته دوا سلام قبول منظور کړي نن 28 تاریخ هم دی ها نن 28 تاریخ هم دی او نن دلته کې دکان کې ناست ما کیړې ګنډه ما لګیا ما خپل کار روزګار کوم دی نه خپل زالو پتو کوم او بس خدای مو ژوند دی لاره خدای مو ایمان نصیب کا خدای مو روغه سره د ایمان صدر کا او بل چې کوم دی نو زه څوک بس د ما طرف نه ټول ته دوا سلام قبول کړي کوم مستسو خدمت یې له شي خوشوي او بل زیاده چې موږ غوښتل وړاندې ته خبرته ټول ته خړو نامه صحیح لیکته دي دا که څه مهرباني وي که څه واسه کېږي موږ د خړو دپاره څه بندوبست وکړي السلام علیکم د ما طرف نه ټول ته دوا سلام قبول منظور کړي وړو سره اوس بل جانه پهچانه شي ته ورسم موږ ډېر خوږ ملګری بشیر السلام علیکم تاسو ټول د دوا سلام دی یو بشیر کوم ټول وته د دوا سلام کاڅه مجرات مشه پوښي کاڅه کنه کوي هغه کوي بیا باندې ډېر خیر کوي او واس مونستا او ته دې دوا سلام ټول موږ ته کوي چې څوک دې ټول د دوا سلام علیکم نو بشیر دمه مختصر خبره ده ورته وکړه کلی حالات څه دی کلی حالات دی کلی کې بایو ګورنه دي پوښي دي سيجونه دي هغه پټي ګل په ځاني چې ویلې پټي دي او په سر کې چې یو ته پوښه وایي غریب سره غریب څنګه غارته تبدیلی نه ده بشیر تبدیلی نه ده بابا سره بس بشیر یې چې تو غریب سړی غار دی نو غریب سړی به څنګه نه غر کېږي غریب سړي په خپله په ځان داره ایښي دي په بهرحال د موږ د ما سره کېناستو لږ ټایټل ګاپ مو ولګاو او ما تاسو ته خبرې هم وکړې د خړو دپاره درته څه هغه وکړو که څه مخه کېږي خړو نوم پلار دی په ځای کې ګرځي دلته به ډېر ګرځېده خو ګټې ولي او یو د مذهبي کې کمال دی چې څوک ورته چې نظیر اقبال مړه ده پوه شو په ګټو دې ولي دا څه چل دی بس دا یې خبره چې دغه د دماغونه خراب ته کنه دا دیوانه دی کنه پوه شوې دیوانه ده نو بس که څوک دی چې اقبال مړه ده نو بس بیا جاړې کې چې ګټې نو دا خو نه ده په کار هغه هسې پرېښل شوي ده پوه شوې نو دیو پرېښل شوي ده خو بس خبره چې اوس یاره چې د خړو دپاره جرګه وراستو نو ښه نه ده د خړو دپاره جرګه چې وراستو پلان نه کوي نو نه نو خړو دپاره جرګه حق دی ویلې چې خړو هغې دپاره ځکه حق دی چې مهرباني دا ده چې بس ورته رشته یې جوړه کړو چې موږ غریبي ده بل چې کوم ده نو دی نه دغه دی ناست یم او بس عمر مې هم دغه دی خبره چې 83 کاله عمر شو بس دغه خپل ژوند د ویښتو نه خو ووته مشران څه یې پښتو کې چې د شپېتو شوې نو الله دې ژوندي لري ټول امین امین باید دوستانو را موږ ګپ شپ ولګوو مو ما درته پکې خپله خبره وکړه سره دې مونه سره دې ویر کړي او ډېر موږ خوشحال یو شکر الحمدلله په دې کلي باندې زه آباد یم شکر الحمدلله خدای مو ژوندي لره دی خدای مو ایمان نصیب کا خدای دې روغه سره دې ایمان سره ډېر کا پاک پروردګار مو ټول وایم ځکه ولا ته پکې دعا وکړه چې الله د هغو خلکو ته خیر کړي بل نسې ولا ته ځکه چې هغو کورونه جوړ شوي دي او کورونه قیمتي جوړ شوي دي او ډېر غټې غټې پیسې خرچ کړي دي په باندې او بس الله دې خیر وکړي بس خدای دې پکې خیر راولي د خیر سره د ایمان سره السلام علیکم ما طرف دوا سلام قبول منظور کړه ډېر ډېر او ډېر درته ما سلام دی نه دا کیړې مې په لاس کې دي بس څه وکړو خپل ژوند تېروو بس وخت یې بس پوس کوو الله مو ژوندي لره خدای مو ایمان نصیب کا خدای مو روغه سره د ایمان سره ډېر کا پروردګار د مؤمن مسلمانانو ته ټولو ته امین امین دا له خو دین ما و دا بشیر خان اخري اجازه ته نه واله السلام علیکم السلام علیکم او موږ ډېر څه کوو موږ پټولې بس الله ژوندي لره الله مسله امین امین بشیر خان درته د وګړو خیال مده کوي ویلې بده نه کوي ته خو موږ اکوډلی کلان ستاره او ستوري غم وسنګ موږ نه کوو ته خو مستوره او د مستورو غم چې نه کوو نو د چا به کوو د بشیر خان خبره ما اورېده له خودین ما اورېده په دې هغه نه د اجازه ته ما خلمه اجازه نه ده که خرم چې دنیا ته اسې تیریږي او چې کوم نه دا ته ډېر شمسه دا که بس د نه اجازه ته خلمه څوک د هغه نه ډارېږي وسلام